நம்ம இன்னைக்கு மல்கூர் ராஜு சி பிளஸ் பிளஸ் சீரீஸ் பண்ணி வீடியோட பத்தி வீடியோக்கு அவங்க பேசிக் கன்செப்ட் சேர்க்கும் மக்கள் خبرے کوڑے آگے کم سرچے و دو یونٹ اول انٹروڈکشن و بیسک پروگرامنگ تصحیح دا سی پلس پلس بیا منگا ویلی چھے پدی کم سرچے دی کنڈیشنل سٹیٹمنٹس دی ہم دارنگا بیا دین اوز کم سرچے وی لوپ سٹیٹمنٹس شروع شو بیا منگ سر ارے شروع شو آندار مخ کے ورزہ مختلف چیزوں میں لگا سٹرکچر شو بیا فنکشن شو فنکشن کے من سر دو قسم فنکشن ویلی کہ اول یوزر ڈیفائنڈ وی یوزر ڈیفائنڈ مکمل سٹڈی کڑی سی دا بیا غین اوس تم گچھی ویلی بلٹ ان فنکشن مان لگا کارو پر نو رازو پنے نئی ویڈیو کے لگا سٹنٹانو تقاضا ہم دا آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرام میں خبر گو دینا مخ چھو ویڈیو سے زیاد چھو رازو منگا پر پختو جبا دا اوپ کنسپٹ نہ سٹڈی کو صرف کنسپٹ بندے کار کو سیدھا نن تاسو ویر کوئی شی چی آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرام دس شی او ست پر کرو کی کیا غین ارسطہ بیاد اس کولے شی چی دینا کار واخلے رزو پا ما زین ما شی تیر کری ما دیزے کے سلائٹس تیر کری رزو پا دیز چی کہ فرام بگیننگ یا ہم دارنگا دیزے نکلے کام چی دامن سرا اوپن شی نو رزو من سرا لگا دری اون آخر سر شی بازی خلق ورد اوپ وی یا ہم آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ وی لگا سنگا چلان دید ہر یا اون ای خل مقصد حاضر والا شی دا فرسٹ او مینز آبجیکٹ دا سیکنڈ اورینٹڈ ان دا پی مینینگز پروگرامنگ خا وی منگا اوپ دا اوپ دس شی یا آبجیکٹ اورینٹڈ دس شی نو پا اول سر کے بات اوگوری چی دا من سرا چی دا من سرا object oriented programming چې کوم ده دا موږ سره یو پیراډایم ده څه شی ده یو پیراډایم ده پی ای آر ډی آی جی ایم پیراډایم دا موږ سره څه شی ده که چیرې تاسو ته ووایئ چې یو څوک چې اوپ څه شی ده نو تاسو به ورته چې اوپ یا object oriented programming نه اخیستل شوی دا یو پیراډایم ده پیراډایم څه شی ته وایي دا از ا ډیسټینکټ سیټ آف کنسپټ اور تھاټس پیټرنز دا موږ سره چې دا موږ سره یو جلا ډیسټینکټ جلا ته وایي یو جلا سیټ ده سیټ چې ده سیټ ده یو جلا سیټ ده د څه شي د کنسپټ او همدارنګه د تھاټ پیټرنز تھاټ مطلب دغه څه شي چې موږ خبرې اترې سي د پیټرن موږ د خبرې اترې پیټرن چې کوم یو ده سي یا همدارنګه د مفاهیم او کنسپټ یو څه شي یو سیټ ده یو جلا سیټ ده نو دا د دې چې د دې یو پرډایم وي چې دغه موږ سره چې د موږ سره ابجیکټ اورینټډ پروګرامینګ ده صحیح شو object oriented programming څه شی ده یو پرډایم ده او پرډایم خپل څه ته وایي یو سیټ د څه شي یو جلا سیټ د کنسپټس او د مفاهیم او تھاټ پیټرنز د خبرو اترو پیټرنز ښه دې باندې تاسو پوه شئ دین وروسته موږ وایو چې کچیر تاسو دې باندې پوه نه شوئ نو دین وروسته بیا داسې هم ورته ویلی شئ کچیر دا نه وایي چې دا یو پرډایم ده یا همدارنګه پرډایم به تشریح کول غواړي نو کچیر داسې نه وایي تاسو داسې هم ویلی شئ چې اټ از ا سیټ اف اټ از ا سیټ اف واټ It's a set of rules. It's a set of rules, ideas, and concepts. That means that you set that the rules, قوانینو یا قیدو, ideas, the نظریو, concepts او مفاهیمو. That means that you set that the rules, ideas او concepts. It is basically a standard. اس پاتې شوې موږ نه دا موږ سره چې دی یو ستاندرد دا یو معیار دا په څه کې په پروګرامینګ کې دمن سره چې دی یو ستاندرد یا معیار د پروګرامینګ کې دټ وی یوز ټو سولف ا سپیسیفک ټایپ اف پرابلم چې موږ دلته لپاره کارو یو مشخص یا همدارنګ د یو مخصوص یا معلوم ټایپ اف پرابلم لپاره موږ مختلف پرابلم لري په ژوند کې نو موږ سکو د ابجیکټ اورینټډ موږ دا وایي چې سو کدا موږ سره یو معیار ده هم نو د څنګه چې ته پېږی چې دا یو معیار ده نو دی په واسطه موږ سکولای شو موږ پرابلم سولف کولای شو دومره ځکه چې هم مخکې روان دي چې څنګه پرابلم سولف Besides object-oriented programming, there are other programming paradigms as well. کچیر زده سو ایم چی مونگ سر ده دی پرادایم یا هم دارنگا ده دی پرادایم تا سوپ چند دی چی مونگ سر سیٹ ده ده جلا سیٹ ده ده چشی مونگ سر ده concepts او thought patterns. مونگ سر نور پرادایمز هم موجود دی. کتا سو ایچ ولی. ولی نور موجود دی. For example, دل دم آور کرای چی human has lots of different types of problems. انسان ها مونگ سر چی کی مختلف problems لری. او زمون کمپیوټر څه کې موږ سره کومه کې چې شي کې چې دا پرابلم موږ سره ټایپ کی صحیح شو د څه لپاره د ډیفرنٹ ټایپ اف پرابلمز ته لپاره ډیفرنٹ ټایپ اف پرګرامز جوړ کی صحیح شو اند او همدارنګه کچیر دا سویم چې وان اف وان پرادایم از ګډ ټو سولف وان ټایپ پرابلم چې یو پرادایم یو پرابلم سولف کولای شي دا ډز ناٹ نیسیسریلی مین دټ اټ از ګډ ټو سولف اول ادر ټایپ اف پرابلم دټ وی هاف
نو کچیر یو پرادایم یا یو کانسپټ یو مفهوم دی کنه موږ سره مختلف پرابلم خو پینش جوړولای کنه نه سوال کولای نو موږ چی کو د مختلف پرابلم لپاره مختلف کانسپټ درو دا بیسیکلی هم دا میننګ ورکې سي دا نو څنګه موږ چی وایو چې پروګرامینګ کې موږ سره چی بیسایډ دیو پرابلم ترڅنګ نور پرادایم ترڅنګ نور پرادایم هم باید پروګرام کې ولر او لرو ها وات از د ائیډیا بیهیند او پرادایم The idea shedam sarathu paradigm tarsha mangoi chida idea behind object oriented program paradigm is we want to be able to represent a present mangoi chi program programu ne chiu ku idaga yo si she present ku de up patru sara u khala si she ge mang sara present paradigm present ki kana program ke leka paradigm tum sara samajhu di real life objects ne sara samajhu di aga she khwa chi she guru mang da objects da she dam sara program ki de group wasta sekole shu represent kawale shu then us tam sara real life entities present kawale shu like existence shau khwa chi se gore da entities pun ya di sei da aham darang ka de tersang there's an entity is wujud the way sara se wujud the physically wujud me ha together with their characteristic attributes in their behaviors that are objects real life objects or real life entities chikale represent kay the object oriented paradigm was that the this sara sara mang sara chi ki the object real life object or real life entities sara sara mang chi ko the characteristic attributes and their behaviors or the behavior mang chi ko hum mention kawale shu the object characteristic attribute or behavior the real life entities hum characteristic attributes or behavior characteristic mun sar chi mushakhasat to attributes mun sar chi wi khawas to wi or behaviors mun sar chi to wi behavior mun khala irtibat to wi sida behavior ya agat wi si chi to wi suluk to wi no da mun sar chi go da tools juna the object to or the entities represent coalition assuming away chi soka we want to be able to explain those objects to our computer how once the real life entities are objects the characteristic behavior or sishita attributes sara sara kachiram ga program ki the paradigm the object oriented paradigm was the representable word chi ko mung word chi explain ku the object computer ki chi ko word chi the object us chi ko explain ku computer ta chi chi ki mung sara da chi ki the represent ki the up was the sara that is exactly what OOP is used for no ta chi ki ta OOP da amde da par karul ki ta suppose we de ma mafhum bande ki masul wili da kam object chi kam ga jor kal awagit am chi ga da har yo characteristic kachire big backlash sam yo slide gora real life objects or real life entities chi kam yo dida mang da object oriented programming paradigm was the chi ga جوړ کړه کنه بیا همدارنګ فکر مې وکړ او کریکٹرسٹک اټریبیوټس او بیهیویرز باندې واغم راوخستل نو به چی ګو کله چې دا پروګرام کې شاملو نو داسې د موږ سره د اوپ واسطه شاملېږي او اوپ څه د پاره لري اوپ د امبیشنونو پر کول کیږي ها کچې ریلی لایف ایگزامپل ته وګورم تاسو به دې باندې نه پوهیږئ چې مطلب اوس کریکٹرسٹکس ته وي بیهیویر څه ته وي اټریبیوټس څه ته وي او ریلی لایف ابجیکټس یا همدارنګ انټیټیز څه ته وي نو کچې یو موټر څه وګورم موټر ته وسې چې ام ریلی لایف ابجیکټس وایم یا انټیټی وایم کا کریکٹرسٹک د دې او اټریبیوټس څه شي دي مثلا د کمپنی څه د کمپنی د یا چا مینیفیکچرر مینیفیکچرر چې کوم دي چا جوړونکی څه دي لکه څه کی کمپنی د والو کمپنی د فراری دا مثلا د دې اټریبیوټس یا کریکٹرسٹک دي یا همدارنګه د کلر شو پرایس شو ماکس پیچ شو د خوغت کنه کریکٹرسٹک مثلا مشخصات دي کنه چې دا موټر باندې پیژندل کیږي یا اټریبیوټس دي او بیهیویرز لکه دا موږ سره چی کی بیهیویرز سلوک چی دا موږ سره دیم سره چلی کی کارت یخت لیش اکسلیټر او کولی شو سټاپ کولی شو دروازې اوپن کولی بندولی شو چې نو دا ټول چی دا موږ سره دی بیهیویرز پرم یادیږي نو موږ تاسو ویلې شو چې دا ائیډیا اف ابجیکټ اورینټ پروګرامینګ از ټو ریپرزینټ دا کار فرام ریل لایف ان یور پروګرامینګ دا موږ سره د دې هغه مین خبره وای کوم چې موږ په دې ځای کې وکړه موږ وایو چې دا ائیډیا اف ابجیکټ اورینټډ پروګرامینګ از ټو ریپرزینټ دا کار فرام ریل لایف ان یور پروګرام چې دا موټر چې کې د ریل لایف نه ته پروګرام ته کلم هم ریپرزینټ کوي یا پروګرام ته ور اچي سیدا ډیټا د یو ګاډي مبارک دی نو دې دې چې وي دې ته د سپنمې د اوپنم یا دی صحیح شو د اوپن کار اخلو خدین اوس لوم سره چې دا دینه اوس ته اوپ کانسپټ دی اوپ کانسپټ کې موږ سره کلاس دا ابجیکټ سی دیس دی خوانه شروع کیږي چې کلاس دی ابجیکټ دی بیا موږ سره ابستراکشن دی بیا پالیمورفیزم دی انهیرټنس دی او انکپسولیشن دی دا موږ سره جدا چپټر دی چې هر یو چپټر به ان شاء الله په مکمل ډول سټډی کوو لته نو اوس تم سره چې دا دینه اوس ته اډوانټیج اف یوزینګ اوپس دی تاسو کولای شئ چې خپل ریډ کړئ زبتا ستا 15 ثانیې درکما یو دوا درې
سلور خدای پنځه نو دا کولای شي چې ریډم کړی یا همدارنګه سکرین شاټ واخلې دي ا دین روس هم سره چی کو دین روس ته د چې شه د زمونږ د پروګرام پای یا اختتام را ورسېده او د دې سره چی کوم د دې سره زستا سونه الله حافظي او بای پامان.